الأنبياء والمرسلين وعلى آله الطيبين وعلى صحبه أجمعين. أما بعد، بسم الله الرحمن الرحيم. باب ما جاء في غسل دم الحیض من الثوب. باب د بیان د هغې روایاتو کې چې راغلي دي په وینځلو د وینې د حیض کې د کپړې نه. وینه د حیض په کپړې ولګېږي نو څنګه به یې وینځي؟ اصل کې دا مسله په مقدار د نجاست کې اختلافي ده چې څومره نجاست عفو ده او څومره موجب د اعاده د صلات ده. چې په کپړه دې پلیتي پرېوتله یا وینه او پې پوی شوې لمانځه نه مخکې نو وینځل ضروري دي، که خلیل او که کثیر. او که په کپړه دې وینه وه او مونځ دې وکړو چې ودې کتل نو څومره معاف ده. امام شافعي رحمه الله وایي عفو پکې نشته، نه لږ معاف ده او نه ډېره معاف ده، مونځ واجب الاعاده دی. امام احمد ابن حنبل مسلک دا دی. امام شافعي رحمه الله مسلک ته امام ترمذي وایي دې کې ډېر شدت دی او یقینا چې شدت دی پکې چې لږه وینه یو که ډېره وي بیا به مونځ دوباره کې. امام احمد ابن حنبل رحمه الله مذهب کې ډېر اساني ده، هغه وایي چې لږ یو که ډېره وي مونځ واجب الاعاده نه دی. لیکن تفصیل پکې شته، هغه دا دی چې که لږ نو عفو دی او که ډېر نو مونځ په وخت بې اعاده کوي. یا کثیر کې د هغه ډېر اقوال دي، یو دا چې د لاس عمرئ، یو دا چې د درهم عمرئ، او یو دا چې د لویشت عمره ځای ګیر کړی. د احنافو مسلک دا دی چې د درهم نه کمه وه نو دا عفو ده، او چې په قدر د درهم وه او مونځ دې وکړو نو مونځ وشو په سره د کراهت نه اعاده یې پکار ده. او که د درهم نه زیاته و مونځ دې وکړو نو مونځ واجب الاعاده دی، مونځ نه دی شوی. او دا خبرې منسوسي نه دي، اجتهادي دي، دا اجتهاد نه معلومې شوي دي. امام ابو حنیفه د قدر درهم د نجاست نه راخیستی چې سړی دغه استنجا په کاڼو وکړي او مقعد پلیتي، څومره پلیتي صفایي ښه وکړي. که لږ پلیت و خیر دی، خو چې د نجاست تجاوز کړی و او قدر درهم و نو بیا مونځ واجب الاعاده دی. نو دا یې په هغې باندې قیاس کړې ده. ښه، او د نور هم منسوسي نه دي، د نور هم اجتهادي دي، نو دی پکې تفصیل کوي. وایه بسم الله الرحمن الرحيم. وبه قال حدثنا ابن ابي عمر قال حدثنا سفيان عن هشام بن عروه عن فاطمه بنت المنذر عن اسماء بنت ابي بكر الصديق رضي الله عنهما ان امراه سالت النبي صلى الله عليه وسلم عن الثوب يصيب الدم من الحيضه، وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم خذيه ثم اقرصيه بالماء ثم رشيه وصلي فيه. وفي الباب عن يوزر والتوي خذيه. یو ښځې د نبي علیه السلام نه تپوس وکړ کپړې باره کې یصیبه الدم من الحیضة، د حیض وینه ورته ورسي. نبي علیه السلام ورته ویل حطیه ویسلوه ثم اقرصیه بالماء، بیا په اوبو وسلوه، اوبه پرې واچوه. حد دې ته ویې، دې ته حد وایي، او قرص دې ته ویې، اوبه پرې لږ واچوه لږ لږ او بیا په اوبو کې وسلې. ثم رشیه، بیا یې وزبېښه، وصلي فيه بیا پکې مونځ وکړه. وفي الباب عن ابي هريره وام قيس بنت محصن رضي الله عنهما. ابو هريره روایت ابو داود کې ده او د ام قیس روایت ابن ماجه او نسائی کې ده. قال ابو عيسى حديث اسماء رضي الله عنها في غسل الدم حديث حسن صحيح، وقد اختلف اهل العلم في الدم يكون على الثوب فيصلي فيه قبل ان يغسل. اختلاف کړی د اهل علم په هغې وینه کې یکون علی الثوب چې په کپړې پوري فیصلی فيه مونځ پکې وشي قبل ان یغسله، مخکې د دې نه چې ویې وینځي.
فقال بعض اهل العلم من التابعين، بعض اهل العلم د تابعین وی اذا كان الدم مقدار الدرهم، چې دم په مقدار د درهم فلم يغسله وصلى فيه، نی وینځل او مونږ په کې کړی نو اعاده صلات مونږ به دوباره کوي. وقال بعضهم اذا كان الدم اکثر د قدر درهم نه اعاده الصلاه، دا د بونی په مسلک دی چې درهم نه زیات دي، ها چې درهم عمرې بیا واجب الاعاده نه دی. ودا قول د سفیان ثوری دی او د مبارک دی. ولم یوتی بعض اهل علم تابعین، او نه دی واجب کړی بعض اهل علم د تابعین غیر علیه الاعاده. وان كان اکثر من قدر درهم، اگر کده درهم د اندازې نه زیات. وبي يقول احمد واسحاق وقال الشافعي يجب عليه الغسل بواجب ده. وان كان اقل من قدر درهم، اگر کده درهم د اندازې نه کمی، دا شافعي سے مسلک ده. وشدد في ذلك، او دی تشدید کړي ده، سختی کړي ده في ذلك پدې کې. فواجب بكم تم کو سن نفسا، څومره وخت باندې نفاس والا خزته رہی. یلکه په دې کې اتفاق ده چې د خزې ماشوم پیدا شه، په دې خبره کې اتفاق ده چې د عقل مودې د نفاس لپاره ستاین نشته. یو ګنټم کېدی شي، یو ورځم کېدی شي، پنځه ورځې هم کېدی شي. چې ماشوم پیدا شو بیخي وینه را نغله، لږ صبر به وکړي، بیا به غسل وکړي او خپل منځونه وکړي، ځکه عقل مودې ته څه اعتبار دغه نشته، اعتبار نشته. او زیات نه زیات څلوېښت ورځې دي زمونږ مذهب ته دی. او د حسن بصري مسلک 50 ورځې دي. امام شافعي رحمه الله وایي شپېته ورځې دي. د دې نه به ذکر د دې نه زیات نه بیا استحاضه ده. وبه قال حدثنا نصر بن علي قال حدثنا شجاع بن الوليد ابو بدر عن علي بن ابي الاعلى عن ابي سهل عن مصطفى الازدية عن ام سلمة رضي الله عنها قالت كانت النفساء تجلس على عهد رسول الله صلى الله عليه وسلم 40 يوما وكنا نطوي وجوهنا بالرؤيا. نفساء د نفاس والا خزي کیناستی به د نبی اسلام زمانہ کې څلوېښت ورځې. وكنا نطلع وجوهنا، او مون یعنی د نفاس والا خزي مغل به مخونه بالورث په ورث من الکلف دغه داغونونه په مخ به داغونه شنو ورث پانه به ګلی ورث دا یو ګلو یو بوټي او دغه پانه به په مغل مخ به تازه کاو. نو څلوېښت ورځې به دغه کاو. دا زمونږ دلیل دی. په دې یو اعتراض دی چې دې کې مستتل ازدیه راغلی ده او دا مجهوله ده. نو جواب دا دی چې دا تابعیه ده او مقبوله ده، مجهوله نه ده. وایي ځکه هغه وخت کې د رواتو ریکارډ نه و قایم شوی، رواتو بیانونه خلوص ته بیا محدود شو. دا تابعیه و د متقدمینو د صحابیاتو شاګرده وه، هغې وخت کې ریکارډ نه و، نو ځکه د دې مجهوله ده. الله قال أبو عيسى هذا حديث لا نعرفه إلا من حديث أبي سهل عن مصطفى الأزدية عن أم سلمة رضي الله عنها واسم أبي سهل كثير بن زياد. قال محمد بن إسماعيل علي بن عبد الأعلى ثقة وأبو سهل ثقة ولم يعرف محمد هذا الحديث إلا من حديث أبي سهل. وقد أجمع أهل العلم من أصحاب اجماع کړی د اهل علم او د نبی اسلام د صحابه او تابعین او بعد په دې خبره چې نفسا نفاس والا خزه تدعو الصلاة 40 يوما من بپریدي 40 ورځې، یعنی چې وینه جاری الا ان ترى الطهر قبل ذلك، مگر که طهر وګوري مخکې د دې ځنا فإن تغتسل دا به غسل کوي او تصلي منځ وکړي. فإذا رأت الدم بعد 40، چې کله وینه وګوري د 40 ورځې وروسته فإن أكثر العلم قالوا أكثر أهل العلم وی لا تدعو الصلاة بعد منځ ونه پرېږدي 40 وروسته. دا استحاضه ده. دا قول د اکثر فقهاو دی. په دې قول کړی سفیان ثوری او مبارک او شافعي او احمد او اسحاق. ويروى عن الحسن البصري انه قال انها تدعو الصلاة 50 يوما اذا لم تطهر، چې پاکه نشو نو 50 ورځې پورې به مونځ پرېږدي. ويروى عن عطاء بن ابي رباح والشافعي 60 يوما، 60 ورځې. امام شافعي ته دا قول منسوب دی. او ما جاء في الرجل يطوف على نسائه بغسل واحد، سره یتوتو گرزی پا جما سرا علا نسائی بخزو بغسل واحد تو یو غسل. دا یو بلا مسئله دا لکا دا سری دو درې خزی سلور خزی او یا یو خزی او یو ځل ور سره د شپې د بدرې ځله جما کوي
دې کې بهتره طریقه دا ده، اعلی طریقه چې دویم ځل جما ته غسل وکړي. د دې نه ښکته طریقه دا ده چې غسل نه کوي، چې اودس وکړي، او که دا هم نه کوي نو جایزه دا طریقه هم ده چې صرف اندام مخصوصه وینځي او خوله او لاس وینځي، بس دا طریقه هم صحیح ده. صحیح ده، ټولې جایز دي. نبی کریم صلی الله علیه وسلم نه ټولې ثابت دي چې کومه سړي ته اسانه یې هغه دې کوي. وبه قال حدثنا بندار قال حدثنا ابو احمد قال حدثنا سفيان عن معمر عن قتادة عن انس رضي الله عنه ان رسول الله صلى الله عليه وسلم كان يطوف على نسائه في غسل واحد. نبی کریم صلی الله علیه وسلم بغرزیده په ښځو باندې په غسل واحد یطوفو، کان یطوفو. دراوی د حال نه خو معلومیږي چې د دوام ذکر کړی، ځکه کان په مضارع داخل کړی ده، خو دا دوام د نبی علیہ السلام عادت نه و. دا یو ځلې حجة الوداع ته چې راغی نو ټولې بیبیانې ورسره وې چې احرام یې تاواو، هم په دې وخت کې ټولو بیبیانو سره جما وکړه، یو غسل یې وکړ. او بیا چې د حج نه فارغه شه، بیا چې احرام کولاواو هم د ټولو سره جما وکړه او یو غسل یې وکړ. صحیح شوه. مدینه منوره کې بیا یو ځل داسې وکړه، سفر نه راغی، ټولو بیبیانو سره جما وکړه، او هرې بیبي سره به چې جما کوله نو غسل به یې کوو، ځکه هغه حضر و او دا سفر و. او دواړه کړي دي بیانا للجواز چې دواړه جایز دي. اوس سوال دا دی چې دا خو نبي کریم صلی الله علیه وسلم باندې خو تقسیم و د ښځو خو تقسیمي، یوه شپه به یو سره تېری بلې سره، او دا چې یوه شپه کې ټولو له سړی ورځي نو دا خو د عدل او انصاف خلاف ده. د یوې شپه به یو ته به بلې له ځای، دا خو ناانصافي شوه. نبي علیه السلام داسې څنګه کول؟ جواب دا چې دا یوه واقعه خو د سفر وه، او سفر کې خو تقسیم نه ضروري. او دویم نبی علیه السلام سفر نه راغی، د نبی علیه السلام عادت دا و چې سفر نه به راغی نو بیا به دغه شپه به تقسیم نه کوو، بیا به تقسیم سبا نه شروع کوو، پچه به سبا نه واچول چې چا نمبر به وبس یوه شپه به ټولو سره کوو. اوله شپه باندې به نمبر نه و، ټولو سره به میلاوېده. تاسو په خبره پوه شئ، ځکه سړی سفر نه راشي نو خواهشات یې ډېر دي، او همدارنګې چې د ده خواهشات څنګه یي نو د بیبي هم دقه شان خواهشات یي، نو ده غوښتل چې د خپلو خواهشاتو سره د بیبیانو د خواهشاتو خیال هم وساتي. او پیغمبرانو کې خدای طاقت اچولی، ټول پوره کولی شي. صحیح ده. نو بهترینه طریقه دا ده چې اوله اعلی طریقه چې سړی غسل وکړي، صحت دپاره هم مفیده ده. وفي الباب عن ابي رافع رضي الله عنه قال ابو عيسى حديث انس رضي الله عنه حديث صحيح وهو قول غير واحد من اهل العلم منهم الحسن البصري ان لا باس ان يعود قبل ان يتوضا. باک نشته چې سړی دوباره شي مخکې د دې نه چې اودس وکړي. وقد روى محمد بن يوسف هذا عن سفيان فقال عن ابي عروه عن ابي الخطاب عن انس رضي الله عنه وابو عروه ابو عروه خپل نوم معمر ابن راشد دی، و ابو الخطاب نه مراد قتاده ابن دعامه دی، په کنیت سره ذکر کړي. او ما جاء اذا اراد ان يعود توضا، چې کله اراده وکړي چې دوباره جما کوي نو اودس دې وکړي. دې کې د اودس خبره ذکر ده. وبه قال حدثنا هداد قال حدثنا حفص بن غياث عن عاصم بن الاحول عن المتوكل عن ابي سعيد الخدري رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال اذا اتى احدكم اهله، چې کله راځي او ستاسو کور والا ثم اراده به دوباره اراده شي یعود چې دوباره شي نو بل يتوضا بينما وضوءا، او دست یو کې د دواړو په منځ کې او دست مانځه والا او دست. وفي الباب عن عمر قال ابو عيسى حديث ابي سعيد حديث حسن صحيح. قول عمر بن الخطاب ده قال به غیر واحد قال اذا جامع الرجل امراته، چې کله جما کوي سړی د ښځې سره ثم اراد بیا اراده وکړه یعود فلیتوضا او دست کوي قبل ان یعود مخکې د دې نه چې اعاده وکړي. و ابو المتوکل چې روایت کې راغی اسم علي بن داود، و ابو سعید خدری د نوم سعد بن مالک بن سنان ده. باب ما جاء اذا قیمت الصلاه، باب د بیان د دې کې چې کله مونږ درېږي او وجد احدکم الخلاء، او محسوس کې یو ستاسو نه ضرورت دی د خلاء ته، فلیبدا بالخلاء،
شروع دي د بیت الخلا په معامله وکړي هلکه په مسله پوه نه شي اقامت وشو ستا خېټه کې درد راغی یا دې تشه او دسماته زیات راغی ضرورت دې شنو بیت الخلا کار وکړه بیا راشه مانځه له وکړې اذا اقیمت الصلاة چې کله د مونځ اقامت وشي ووجدو محسوس کی احدکم یو ستاسونا الخلا ضرورت بیت الخلا تا فلیبدع بالخلا شروع دې بیت الخلا په کارو کې د مانځه نه مخکې ځکه بیت الخلا کې بیا سوچ کم طرف ته مانځه ته او چې به مونځ ودرېږي او هلته خېټه کې ګډوډي نو په مانځه به پوه نه شي هلکه تاسو به پوه شئ وبه قال حدثنا هناد قال حدثنا ابو معاويه عن هشام بن عروه عن ابيه عن عبد الله بن الارقم رضي الله عنه قال اقيمت الصلاه فاخذ بيد رجل فقدمه وقال امام القوم وقال سمعت رسول الله عبد الله بن الارقم نه روایت ده چې د مانځه اقامت وشو یو سړی د لاس نه راونیو په قدم هغه مخکې کړ وكان امام القوم عبد الله بن الارقم د قوم امام وقال سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول اذا اقيمت الصلاه چې منځ ودرېږي وجد احدکم الخلا او محسوس کی یو ستاسو الخلا ضرورت بیت الخلا ته فلیبدع بالخلا شروع دی په خلا وکړي وفي الباب عن عائشه دا مسلم شریف کې دی ابو هريره دا ابن ماجه کې دی او ثوبان دا ابن ماجه کې دی ابو محمد روایت مسند احمد کې دی قال ابو عيسى حديث عبد الله بن الارقم رضي الله عنه حديث حسن صحيح وهكذا روى مالك بن انس ويحيى بن سعد القطان وغير واحد من الحفاظ عن هشام بن عروه عن ابيه عن عبد الله بن الارقم رضي الله عنه ورواه وحيب وغيره عن هشام بن عروه عن ابيه عن رجل عن عبد الله بن الارقم رضي الله عنه وقول غير واحد من اصحاب النبي صلى الله عليه وسلم والتابعين وبه يقول احمد واسحاق قال لا يقوم الا الصلاه وهو يجد شيئا من الغائط والبول قال ان دخلت في الصلاه فوجد شيئا من ذلك فلا ينصرف ما لم يشغل چې مونږ نه یې شروع کړی او ضرورت یې محسوس کې مانځله دي نه ودرېږي چې ځان یې نه یې برابر کړ او ان دخل في الصلاه که په مانځه کې داخل شو او وجد شیئا محسوس کې یو شی من ذلك د دینه فلا ينصرف ما لم يشغله بیا دې مونږ نه پرېږدي تر څو چې ښه نه یې مشغول کړی چې ښه مشغول شي او پوه شي چې ښکته کېدو پورته کېدو کې رانه کار خرابېږي نو بیا دې او دسته وقال بعض اهل العلم لا باس يصلي وفيه غائط او قول ما لم يشغله ذلك عن الصلاه باو ما جاء في اللزوم من الموت فهم ته بیان د هغې کې چې راغلي دي او دس د لارې نه موتي جای وتي سپلای چې چرته لګېږي هغې ته موتي وایي جای وتي پیمالولو ته وایي صحیح شو یعنې په لاره روانې او مطلب وچه لاره ده او سپلای دې پرې نشته په بربنډو خپو روانې او اودس دې کړی دی نو اودس دې مات شه یا به خپې وینځي یا دې لمن ولګېدله د دې اودس سره څادر دې په لاره کې ځان پسې روان کړی دی نو د څادر وینځل شته نه لوڅو خپو روانې اودس دې کړی دی جومات له به لوڅو خپو ځي او خپې دې وسندلې لمونځ کېږي چې وچه پلیتي وایي که دا لاره پلیته هم پلیته دي وچه او چې لمده پلیتي و ستا خپو پورې اثر پاتې شه نو بیا به خپې وینځي اودس نه ماتېږي خپې به وینځي صحیح ده او چې کله اودس وکړي او خپې دې لمدي او بیا ټاټ یا په کور کې په څه باندې راګرځي نو خیر دی هغه اگر که ګنده وي ځکه پلیتي خو ستا په پښو نه ښکاري که نه داسې لکه پلیتي ښي تاسې به خبره پوه شئ نو دغه مسله بیانوي قال حدثنا قتيبة قال حدثنا مالك بن انس عن محمد بن عمر عن محمد بن ابراهيم عن ام ولد لعبد الرحمن بن عوف رضي الله عنه قالت قلت لام سلمة رضي الله عنها اني امرأة تطيل ذيلي وامشي زه ښځه یم چې اوږدومه لمنه او بالمکان القذر ګنده ځای کې روانه یم فقالت قال رسول الله صلی الله علیه وسلم یطهرهما بعد چې ګنده ځای کې روانه او لمن دې لګېږي نو چې وروسته ورپسې پاک ځای د هغې باندې پاکېږي که نه دا د دې وهم د دفع کولو دپاره ویلې چې ګنده او لمده خو بیا به په وینځلو پاکېږي که نه په وچ ځای چې ولګېږي په دې خو نه پاکېږي او که ځای وچي نو پلیتي ورپورې نه نښلي پلیتېږي نه هلکه تاسو خبره پوه شئ دا مې د 2-3 مثالونو کې ویلي
ورپسې وروى عبد الله بن المبارك هذا الحديث عن مالك بن انس عن محمد بن عمر عن محمد بن ابراهيم عن ام ولد ليهود عبد الرحمن بن عوف عن ام دا سلمة الته خو تیر شو چې ام ولده د عبدالرحمن ابن عوف روایت کوي د ام سلمې نه او دلته وی ام ولده د هود ابن عبدالرحمن ابن عوف عن ام سلمة دا وهم دی هود ابن عبدالرحمن نه دی وانما هو عن ام ولد لابراهيم ابن عبد الرحمن ابن عوف عن ام سلمة وهذا الصحيح وصحيح دقه چې د ابراهيم ابن عبد الرحمن ام ولده و د هود ابن عبد الرحمن هم نو او د خپل د عبد الرحمن هم نو وفي الباب عن عبد الله بن مسعود رضي الله عنه قال كنا نصلي مع رسول الله صلى موږ الله د عليه نبی اسلام سره مونږ کاو ولا نتوسع من الموقع موږ داس نه کاو من الموقع د لارې د تلونه هغه په ولګې دي د لارې د تلونه په ولګې دي هلته کو سپلای دومره نه وي په هزار خلک ولوس ګرځېدل چا به مشرانو به درته ونه وي خلک په جمعه ته پټول راتل وای چې جمعه ته پټول تل واړه وټول او سپلای به ټول نه وي سم د مشرانو په هزار ٹھیک ہے تو خیال لے قال ابو عيسى وقول غير واحد من اهل العلم قالوا اذا وطئ الرجل على المكان الكبير الا يجب عليه غسل القدم الا ان يكون مردبانه اختي وینځل نشته الا يكون رطبا تچتن پلیتی لمدی ويغسل ما اصابه وبوینځي هغه ځای اصابه ته پلیتی ورته پریوته دا لګیدلې دا پلیتی چې په کم ځای لګیدلې دا هغه ځای وینځي یعنی بیا هم ټول او دس نما کیږي واجب التیمم دې